مومندۍ ملالې لوري. آزاد شعر دی. مومندۍ ملالې لوري، کهکشان د پښتني غرور ته ناسي، د پامیر هسکه غړۍ له خیاله خاندي. شمشاد شین بخمل اغوستی د مېړانې، د کونړ د سیند څپې چمبې وهي درومې له نازه. د جیهون او د سیهون سندریز شور حماسي وایي، مارګله د ازادۍ سندرې وایي. ایمل خان قبر کې کټ کټ خاندي وایي. مومندۍ ملالې لورې در نظار شم، زما شمله دې کړله هسکه له غروره. د فرنګ مزور دې ویشتی پر ټټر دی، عجب خان کاکا دې ژاړي خوشحالۍ نه. ګجو خان او ویپي غاړې سره ورکړې، هلته بر غازي امان مسکی مسکی دی. باچا خان محمد ګل خان مومند ته وایي، دغه نوې حماسه مو مبارک شه. ټول روان دي د خوشحال د کاله خواته. احمد شاه بابا میرویس نیکه ته وایي، یوې پیغلې مومندۍ غرور مات کړی. د فرنګ د مزدورانو ولایي د پیروخان سر ته ولاړه. مومندۍ ملالۍ ستایي، دریا خان داد راکوي ستا د مېړانې. اکبر خان وزیر ملګرو ته لګیا دی، بی بړي څو بس یوازې. مومندۍ ورېرې مې کړې حماسه ده، د پنجاب استعمارګر وحشي عسکر دی وژلی. لوپټۍ د ساتلې له پردیو، ایوب خان د میوندۍ ملالې خوا کې ورته وایي، مبارک شه کشرې خور دی. نړولې د دښمن د کبر بام دی، هرې خوا ته د افغان د ننګ نارې دي. د دې قام د خپلواکۍ شیبې نږدې دي، پښتانه زلمي راوتي ازادۍ ته. پښتنې ملالې جونې داسې وایي، کله ظلمونه پوره نشوه، افغانستانه جینکۍ به دې ګټي نه. افغانستانه جینکۍ به دې ګټي نه.